اس پدی آیاتوں کی اللہ رب العالمین دا منافق دا صدقی مثال ذکر کی اور دا مومن خالص دا صدقی مثال ذکر کی او مومنانو تا دا منافق پشان دا صدقینا منا ذکر کی چی دا دا پشان صدقتا سمکوی اللہ رب العالمین فرمائی چی تاسو خبل صدقی پا یادولو او پا تکلیف باندی مبادلوی زکا پا یادولو او پا تکلیف ورکولو باندی ستاسو دا صدقی اجر او ثواب خرابیگی پشان دا کس چیغا کافر او منافق بھی خبل مال خرج کئی در ریاکارے دا پارا دا منافق ریاکارے کی ہم سفیدہ او اجر نبی چی مال خرج کی دا منافق دا صدقی مثال دا دی لکہ یو ہموار میدان دی پدی میدان کے ہموار کان پروت دی او پدی کان دا پاس لگا خور پرتا او پدی خور کی یو سڑی سغل اکری چکل تیز باران کشین دی اموار کانینا دا خورا او دا غلطول اغرزی اس مالک دا تمل ری چه زبا پدی کانی پدی ازمکا باندی فصل حاصل کم لیکن دا تم بیزایا کان چه هموار کانی اجت پروتی او دا پاسا پہ خوری او تیز باران کشی نو پکانی باندی خور نٹنگی نو چه دا کانی نا خور ختم شو آنو که زمیدار پہ فصل کری لیا غم ختم شو نو سنگا چی پا دی کانی باندی دا فصل نکیگی دا رنگی دا دی منافق پا دی ریاکارے سرا صدقی باندیم سے ثواب نکیگی اس منافق دے دا خلقو دا خودن دا پارا صدقہ ورکی چی خلق کوئی چی دا دیر سخیری او دیر مال صدقہ کئی خب اللہ پا آخرت ایمان نشتا کافر دے نو کدی دیرم صدقیو چی دا خلقو دا خودن دا پارا ایمان نشتا او ریاکاریم اکڑا دی باندی دتا سفیدن ملاوی گی سوا دا تاوان پکانی باندی چی غلعو کری پا خورکی ناغی کم صرف تاوان دی پیدا پکی نشتا نو که منافق تا مال خرج کی نو صرف تاوان دی پیدا پکی نشتا لیکن اجر کو نملاوی اجر کو پا اخلاص او دا اللہ پر رضا ملاوی نو چی دا اللہ رضا پا صدقہ کی نوی نو پا دیبان اجر نشتا دا مثال دا منافق دا صدقی شو او دوی مثال اللہ پاک دا مخلص مومن ذکر کر چی یو مومن مخلص دا اللہ دا رضا دا پار اخبر مال خرچ کئی دا دا مثال دا باغ دی چی پوچھتا تڑی رکھے باندی باغ بھی خمزیدار ہر قسم میں وجد پکی تو کہ تیز باران کشی نو بیا فصل دیر مزیدار شی چیو بٹی دی او کہ لگ باران کشی نو دا باغ پکی پیدا رہا سکا پس مکہ چکل حکت باغ ہوئی نو دیکھی اوبو ادری کی بیا نقصان کی او چی پوچھت سے باندے باغ ہوئی نو دا باران پوبو کی داغے پیدا ہوئی کتا سو خیال کری کم از مکہ چی باران از مکی نو چی باران اوشی اگی کی فصل زرگون شی نو کدیر اوشی او کلوگی شی داغی پکی پیدا ہوئی اس دا مومن سر ایمان دی او دی اخبر مال اللہ دا رضا دا پارا صدقہ کئی او خرچ کئی پا مال کی اللہ نا ارادہ اللہ جل شانہو دا رضا نا علاوہ بالغرض مقصد نمی دی مومن تا پا دی صدقہ کی پا ہر صورت اجر ملاوی لکہ سنگ چی دی زمیدار تا پا دی اچت سے پا دی باق باندے باران باندے پیدا پا ہر صورت ملاوی کدیر بارانو شی ام پا کی پیدا او کلک باران کو شی ام پا کی پیدا
نو کدی مخلص مسلمان لږه صدقه ورکړه هم پکې فایده ده او که ډېره صدقه ورکړه هم پکې فایده ده د مؤمن صدقه د فایدې نه خالي نه ده نو په دې کې دا ترغیب مسلمان ته ملو چې خپل مال خرج کړي هغې کې الله رضا نیت کړه نو مال حلال او د الله رضا مقصود نو په دې کې اجر ملاوي او دریم مثال الله پاک ذکر کوي دا صدقې او دا نفقې چې پاغې کې پیدا نشته لکه مثال د کافر یا د منافق خرچه ده نو کافر یا منافق په دنیا کې خرچه وکړي نو که د خیال وي چې په آخرت کې د دې فایده ما ته ورسېږي د ته فایده دې نه ملاوي ځکه ایمان نشته په آخرت کې خو جنت او خوشحالي په ایمان چې دا کافر ایمان نشتا دا منافق ایمان نشتا نو د په صدقې باندې د اجر نه ملاوي د دې مثال دا سړی دی یو سړی دا ډېر مزیدار باغ دی باغې کې کجوري دي باغې کې انګور دي نهرونه پکې بهږي اوبه برابرې چې کله یو ځمکې اوبه برابرې کې فصل مزیدار وګز مکه ځمکه مزیدار او بم ډېر نو فصل ډېر کې او د باغ مزیدار د کجوري او انګور نه ډک دی پکې وبم شته اوس په دې تمل چې بچی مې واړه دي او ځکه سبا نم یما نو زما دي بچو ته به دې باغ پیدا ملاوي سړی په خپل بوډا دي کمزوري دي او بچی واړه دي کمزوري دي او د باغ د باغ نه علاوه د نور څه د پیدا نشته ندی پدې ته په دې باغ کې مهنت کوي چې د دې باغ پیدا ما ته زما بچو ته ملوشي او ناګهانه په دې باغ باندې تیز سیلې راشي او په دې سیلې کې د هوا پر وړاندې یو هغه کې اور راشي او دا باغ مکمل اوس وځي دې به څومره پریشان پاتې باغم ختم شو بچیم د ګټې نه دي خپلم کمزورې دي دا مثال د کافر د صدقې دی کافر چې مړ شي د دنیا کې خرچې کړې دي د خیالدار چې ما ته فایده ملاوي خو د مثال د باغ د اسوځېدو مال ختم شو څه فایده پاتې نه شوه چې کافر د مړ شو نو د په قبر کې خو د مال څه فایده نشته نو په دې کې مسلمان ته دا درس او دعوت دی چې مسلمان ته صدقه کې ناغې د پاره شرطونه یو دا چې حلال مال په طریقه د شریعت او په اهل باندې او بل پدې کې با یادول او ثباتنه نوي چې بچا خرج کې او بل اغلب تکلیف هم نوي نیت پر خالص الله رضا وي نو پدې صدقه کې ستا اجر او ثواب شته او کنا شرطونه پکې برابر نوي نو مال به خرج شي لیکن ثواب دې پکې نشته مسلمان صرف صدقې کوي او مسلمان سر ایمان هم شته نو پکار دادا چې دې کلم صدقه کې لګا یا ډیرا پدې کې نیت خالص د الله پاک رضا کې الله جل شانه فرمایي یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو لا تبطلوا صدقاتکم تاسو مباطلوي بدلی او اجرنا د صدقې تاسو بالمن په احسان کول باندې والعزاء په تکلیف ور کول باندې احسان پکې صدقه ورکړل یادې دا باندې او بل غلو تکلیف نو ورکړي کلذي ينفق بشادا کس چې خرج کوي مال خپل مال رئاء الناس د پار د خود د خلکو ولا يؤمن بالله او د ایمان لري په الله پاک باندې ول يوم الاخر او ورځ د اخرت باندې دا د منافق مثال فمثلوا كمثل صفوان پس مثال د منافق ته د دې خرچو د صدقې په شان د کانی دی علیه تراب چې پاغې د پاسه خوروي او پاغې کې زمیدار کروند وکي فاصابه وابل پس ورسیږي دی کانی تا دی خور تا تیز باران فترکه سلدا پس پریک دی دا باران دی کانی لرا صفا کانی صفا خور ختم شو چې خور ختم شو غلم ختم شو
لا يقدرون على شيء مما كسبوا دی قادر نبی پس سرداغی چی دی کم خرچ کردی دی تنخبل خلرا ورکولی شی او نتی پسر راٹکولی شی ندغا شان دی خبل مال خرچ کی خودی پدی تم چی ثواب و ثواب کو نمیلائی زکی چی ریاکاری دا او ایمان نشتی والله لا يهدي القوم الكافرين او اللہ پاک ہدایت نکے قوم تچا کافران ومثل الذين ينفقون اموالهم او مثال لے کسان چاگی اخبل چی خرج کی اخبل مالنا دا دا مومن مثال ابتغاء مرضات اللہ دا پارا دا لٹولو دا رضا مندے دا اللہ پاک والتثبیتا من انفسهم او دا پارا دا مضبطولو دا اخبل زلو اخبل زل دا مخل نبچکین و صدقہ ورکی کمثل جنت دا دی صدقی مثال پشان دا باغ دی بربت چوی پوچت سے باندی اسوابها وابل ارسی کی دی اچت باغ تتیز باران فآتت اکلها ضعفین پس راتگو کی دی میوی دری دو چندی میوی دا باغ کی چی میوی باران پر دیرو شی میوہ دیرو کی فَإِن لَمْ يُصِبْهَا کچر ان رسی کی دی باغ دو اچت میدان تا وابل تیز باران فتولن پس کافی کی گلک باران کباران لگی ان پا کے پیدے او کڑیر ان پا کے پیدے واللہ بما تعملون بصیر او اللہ پاک دیستا سپا عمل نباندی لدن کے ذات ایود احدکم آیا خوخویو کستاسو ان تکون له جنت دا چوی درد پارا باغ دادا صدقی مثال ذکر کی جہاں قبلی گنا تدد پارا بھی باغ من نخیل اندک جلو وعنابن و دانگرو تجری من تحت الانهارو چلان دی بہی کی داغی دخلن نہرنا لہو فیہا من کل الثمرات تدی سرد پاروی پدی باکر قسم میں وجات واسوابہ الکبرو اور سیگی دی سرد بڑا والی سری بڑام دی اور باقہ مجدار ولہو ذریت ضعفا اور دد پار اولاد دی ضعفا کمزوری معشومان بچی کدا گٹی نسلی بیان سے گزارت تک ہوئی او که بچی بالکل نیوی نبیان بیزا یو سڑی مستیم ترتیر کی و چی بچیم کمزوری او بلم کمزوری او یو باغ دیدن یو وجاتو ڈک فاصابا اعصار فیه نار فاخترقت پس ارسیگی دی باغتا اعصار دا اور بربڑاقے فیه نار چی باغی کیوی اور تیز ہواوی باغی کی بربڑاقے راشی او باغی کی اور فاحترقت پس دا باغ طول اس وزید کذالکم دارنگی یبین اللہ لکم الآیاتی بیانی اللہ پاک تاستقبل آیاتنا لعلکم تتفکرون دا پارا دی چتا سسوچ او فکر نکار واقلی چه صدقہ کم قبلی گی او کم صدقہ نقبلی گی واخر دعواکم